бара карар таксу чи бара трок рок шне хун махта вадер та шне хун мах сарие че ла баланас шарту бикра цара свалам бара паслан папа абас райт сара юн моранг свала машман да сос вала тапян мос вала тукор тукор ю йом по дрозе ки мен пути бэлм бампер срай ра горди мыш пер кама банди бласту دخانشین اول سالی سراغله. حال تزما علاج نکیشی. زه پکوشنی مریضیم. وستاده. زه سخت مریضیم. دا ولایت لیری دای تراغو چی مجو رسیش. ریلاج علت وکی. وست مش پکوشنی سخت مریضی. گای وقت بلاری که خلاسیشو. گای وقت دلت رسیشو. انا برا پا دیر نختای خبر دیچی. برا دا یوار پای وقتی ولوز منو که دردونه کیش. ما ورته ولې چې د دا کوچني وخت په ډیر انرژي سوې په دغه په تر مریضه یم ا بارم نو دلته مو دا ما سره لري سپیږې باندې مو دلته چې ته دغه ډاکټر ته ورسې ته دا سړک په غاړه کې ډاکټر دی ته پېچکاري د شیر دراو ګردا بیا مو ته چې یا ورکه ک هغه چې ډاکټر هم ته به بوزي هغه نو کې پویش دا به نه پویش د واکسین پیدا سو دا ځای نه ضرورت جنگ پکښې دی قرارې نه ست پکښې یو دم کړې یو دم بیا جنگ پکښې دی ما دا مشکل مرتبط سم دغه جوړ کې کلینیک جوړ کې سم ځای جوړ شي دې بي دغه دغه څه بارتي بس تا کاري ست تلري ودا بل خو تلري دغه دغه څه وسره لو دا دغه ادبي مش د مخ ورته راغلی په دې دغه باندې وسته لګیږي انو وسه مار وخت په جنگ شروع دی دا رقم جنگ خو نه ګریږي